أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العلي العظيم جزاك الله الرحمن الرحيم زاد خاص طور جاوید صاحب ډیر شکریا ادا کوم چې په دې لن تنگ وخت کې چې دې موږ له شری ټیم راکو حقیقت در زوی ما چې موږ ته شری د سینیر سکول په ډیپټه کې په هر لحاظ سره موږ ته د کمی محسوسیږي موږ وای چې دې موږ سره وی موږ به دې خوشاله یو چې دې موږ سره غف شپ لګي د په دواګانو به موږ چې دې رانګي و د د صرف چې دې موږ سره دواګانی نو اس قسم تکلیف چې دې موږ ته نو دې موږ سره په سینیر سکول کې و هر قسم مشکلات چې زموږ بچی دی الله پاک حل کول او دی په دواګانو سره به حل کېدو جزاک الله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زموږ دارور جاوید حاجی صاحب جاوید خان پر دې کې دوه باندې خفیو باندې پجن باندې انسان کله چې جدا کیږي بیا غی ته پته لګي تاسو یقین ساتئ چې زه د هغې دپاره هیڅ هم نشم ویلی ډېر څو کالو کې هغې چې موږ سره کم وخت تیر کړی دی د مینې محبت هر څنګه وخت موږ زیات هم کړی دی ورسره خو هغه چېرې موږ ته زه داسې غلط هغه نه دی کړی دې دپاره موږ د هغې ډېر زیات کمی محسوسو او الله دې هغه خوشحاله ساتي سره ټول مرګر هم زموږ دا ټول مرګري خدي خو خدای پاک دی موږ چېرې په مرګ نه جدا کوي همیشه دې خدای پاک په زندګۍ کې په جن جدا کوي او بیا دې ملاوي وسلام ډیره مهرباني جاوید صاحب الله دې خوشحاله کړه جاوید صاحب اسد صاحب راشه او تم زموږ د دې مشر د دو په بار کې یو څو خبرې لنډې وکړه بسم الله الرحمن الرحیم اسد صاحب اول خو زمونږ چې کوم کوچ جاوید صاحب دی هغه موږ لګوند کې خفه کړو ځکه چې دا وایي که نه وایي سرکاري خلک په کور کې دوره وخت نه تېرې سوره چې په دفتر کې په ډیپټۍ دوران کې یو بل سره تېری نو تقریبا جاوید صاحب نیم عمر به نه وایو د نیمې نه سیوا عمر اوس هم چې د کالج اولډ سټوډنټس راشي نو هغې لومبی تپوسو جاوید صاحب خو په نیم خفه کېده خیر خو ما به هم دا اغستو نو ببر شیر اغاسې ببر شیر نو هغه ټولو سینیئر ملکانو ته هم پته چې ببر شیرو موږ ته هم پته چې ببر شیرو زه چې کله د سینیئر سکول ته ډیپیل راغلم نو دا ببر شیرو چې زه به ذات خود یاریدلم او نن زمونږ د ټولو نه ښه ملګرو کې دی دا خو د ژوند سره تړلې خبرې دي څوک ځي څوک راځي څوک ځي څوک راځي نو په خوشحالو باندې جاوید صاحب رخصتېږي نو موږ په دې باندې خوشحاله یو چې نن ته ملګري نه خپه دی نه ته موږ خپه یو او الټا موږ به داسې ټول راغواړو یو به سره به کینو گپ شپ لګو سو روټۍ بابا نه کوو سوچۍ بابا نه کوو نو ان شاء الله جاوید صاحب به زمونږ زړونه نوځي نه ای به موږ سره یاد ان شاء الله همیشه مهرباني اسد صاحب ډیره مهرباني خدای دې خوشحاله کا ډیره مهرباني زه اوس مراد ته خواست کوم چې راشي او یو څو خبرې وکړي مراد صاحب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما مرګرو داسې یو ملګری زموږ نه جدا شوی دی چې ډېر خوږ ملګرو دی دا زمونږ دا حاجی جاوید صاحب زمونږ نه چې ریټایر شو جی نو زمونږ سره ډیر د مینې او د محبت وخت تیر کړی دی دا حبیب نواز صاحب سره زمونږ ډایرکټر سپورټ چې کم دی نو زمونږ ټولو سره ډیره مینه او موږ سره داسې د مشري او ورولي کړی ده چې موږ یې یو بل نه یو خفه کړی نو نن دا مراد صاحب زمونږ سره یا جاوید کوچ صاحب چې کم دی نو د دې مشر په باره کې چې خبرې کوي نو هغې د ډېر د هغه جذباتو نه چې کم دی نو هغې له جړا ورځي موږ د دې شکریا ادا کوو چې زمونږ د دې مشر یې دونه عزت او خاطر وکړو زه خپل ډایرکټر سپورټس حبیب نواز صاحب ته خواست کوم چې راشي او یو څو خبرې وکړي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زه خو خبرې ځکه نه شو کوی چې دا خو ما داسې ورور زه دته نه څه سر وایم چې دته زه میسج کوو زه دته سر لیکم دا چې ما سره د ډېرې پټ خبرې کړي دي حقیقت سره چې زړه مې ژاړي خو مجبوري ده
د محفل مونږ کینا کني زړه می ژاړي چې دای مونږ نه جدا شوی دی او ان شاء الله جدا نه دی ان شاء الله ان شاء الله دای مونږ په هر پروگرام پاره کې دای راضی به ان شاء الله مونږ به یاد ساتي او حقیقت دغه دی چې اسد سیب چې سویل پرونی ما سره رسول ملاو شو ما چې وتل چې جاوید سیب مونږ نه ریټر کیږي روان دی مونږ سٹور چینج کی سرتاج تبور کی آغا الکان پخپلا ډیر زیات حفاش لوی چې حقیقت کې سره چې دا شی پیټی ماستر د موږ چې چې سات سلو شو چې دا سی پیټی ماستر موږ نه دلی لی پدا چې وی چې دوی چې موږ ته غوسا کولا موږ به مطلب پابند کېدلی خوشحالي به چې غوسا پدا چې دوی داسې غوسا کولا چې یعنی کې الګ سره بالکل دای فری کېدنه وی چې پدا بندې زموږ ډیر خوخو او بس دا زندگی دا نن مونږ کې دیشي سبا مونږ نه وی او خدای دې دې ته دې اجر کې دې په عزت په روپ سره خپل ډیپټی کړی دا چې کوم ځکه شرافت او شرافت کو چې کوم ځکه روپ دا بده روپ دا پکو کنه نو زو بیا دې ته چې واقعي ما دې پیټي ماستر نه دی بابر شیرو ما دې پیټي سٹاف کې دی بابر شیرو هو جدا شو مونږ نه مطلب خپل فزیکلی هغه دی وجنه د مونږ نه چې سات مینه مخکې روان دي کنه او برحال الله دې ته د اجر ورکی چې د کوم ډیپټي وکړه 16 نه ډیپټي کړی دا 22 سال زما شلو سره 16 نه ډیپټي کړی دا الله دې ته د اجر ورکی او برحال خدای دې کامیاب کی په هر زندگی کې چې کوم ځکه یاد دې کامیاب کی او مونږ دا ریکوست وکړ چې کله مونږ د ایر غواړي نو بیا دان وی چې نازنه درځم یا بیا دا موږ پروګرام تر ځو ان شاء الله موږ دای هر پروګرام تر غواړي کا ژوندۍ ټینک یو مهرباني تم باندې کې سره زه دا ډایټ سپورټس سے ماشاءالله تاسو ته مخامخ ته کیمرې د پاسا یو څو خبرو کړې ډېر خپلې ته کړې زه اوس کې اثر ته خواس کوم چې راشي او زمونږ د دې مشر بارکی یو څو خبرې کی بسم الله الرحمن الرحیم بس جاوید صاحب خو زمونږ سینئر دی زمونږ ټیچر پاتې شوی دی زبردست سړی دی الله دې خو خوشحاله ساتي ټول عمر بس چې کوم ځای کې می الله دې خو خوشحاله ساتي راغواړو به ان شاء الله چې کلم دا زمونږ سره پروګرام یې راغواړو به زبردست سړی دی بس دعا ورته کو چې بس الله یې خوشاله امين ډیره مهرباني بچی ډیره مهرباني او ډایټر سپورټس سره چې کوم ټیمو جاوید کوچ صاحب سرتاج صاحب اسد صاحب مراد صاحب کیسر زه د دې ډیر شکریا ادا کوم چې زموږ د دې مشر بارکه ډیر خوله خبرو کړو کټ خبره ده چې دا جړه او د موقام ټیمو چې هغه موږ سره ډیر په نرتوب او ډیر خوله وخت جنگ جګړې په کې رالي ارسه په کې رالو خو زموږ غرور ولي او غچ کم دینو شانه بشانه موږ سره کلک ولاړو پارسکه نو زه خپل سینیئر جاوید صاحب ته خواس کوم چې د خپل ورونو بایګانو ته او د خپل ډایریکټر سپورټس صاحب ته یو څو خبرې په خپل هم د خپل د دې وخت رول مبارک او د خپل بسم الله الرحمن الرحیم د ما خوږ گیم ماستر او د ما خوږ مرګرو دا ما چې دلته سونه وخم تیر کړی نو ډیر په عزت ډیر په رورولې او ډیر په خوشحالو سره تیر کړی او مطلب چې کم عمر نه تقریبا 35 لگبګ داسې عمر دی دا مونږ ډیر په خوشحالۍ تیر کړی الله دې ګیم ماستر خوشحالي لري چې دا مونږ سره ډیر په مینه او په رورولې مونږ نه کار مغشتې او مونږ د سره ډیر په کولې هغه کې وخت تیر کړی د دې مثال د کور دی لکه د کالج او په کور کې چې دی نو دولوخي خامخا جنگي نو کو زمانه سو داسې غلطي شوی نو زه تاسو نه معافي غواړم او ما معاف کړی بل الله تاسو ټول خوشاله کی تاسو ټول زه مشکور یم چې تاسو ما دونه عزت راکو او بل یو شعر د اخره کې چې قلم ته په جړا شوی ګوته قلم ته په جړا شوی تبعی او مونږ بخوري ریشونه نو مونږ به د دې کالج نه ځو دا کالج هم دغه شان آبادی او الله دې آباد لري او زه خپه مې او خوشاله مې چې تاسو نه جدا کیږم ځکه چې مونږ خپل وخت تیر کړی نو الله دې تاسو اتفاق اتحاد نصیب کی او سبا تللی نو ولې نه یو بل سره لاړو سپا کې الله هم خوشاله کا چې تاسو مال دونه عزت راکړه مهرباني وسلام
सूरज चांद रहेगा और पीटी तेरा नाम रहेगा। और डोजाने बोला डोड़े और चेले गल गुरी दो बम बबारान बबारान की बम गुरी दो पकरमे की बम गुरी दो विब्यारा दी जायु से विजी मारा डोड़े रोड़ा नोसराशा और यो सो खबर पखपल होगा चालू मां जो सब तो सो वक्त तेर खड़े जायु से पदगमान पर डाड़ो पदगमान मां वक्त तेर खड़े आजो दस दगमान शो खोरे मां जायु से डाड़ रहा सो मरो से देखो बखरा का डाड़ रहा सो इब्न नवा से डाड़ रहा सो پیشل کال مال تے تیرکڑی خبر خوشحال میں تیرکڑی ماشاءاللہ اس تے خدا پاک جائے اس تے خوشحال سادی دا ٹھو پیٹ سٹارٹ نو خدا سب سچا دا سادی اللہ دی میں خوشحال سادی تو سارا پکما گانا بچی دی جاوید صاحب غصہ کی دو اغا گانا بچی دی اس دیار سے ابتدی تا اس تو پیش کی اور جاوید صاحب وہ تے چیدی غصہ کی گی جس سنگ مخ کے غصہ کی دو बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं अरे बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं उस्ताद गमा जालम औ श्री स्तरगी वलाड़ियम राश दिल बर्रा चलक पुरसाल लरा जमा और राश दिल बर्रा चलक पुरसाल लरा जमा ओ कितनी सदिया बीत गए समझाने में और दिल का धड़कन बोझ नहीं कम होगा के नहीं अस्सलाम वालेकुम دا ګورزن ملمه مالک د ما ریټایرمنت واز دا زديتا ترکاری سالن زا چوم کنه نو دا دی لکه زما ته وی چې دا ستا عزت زمنګا چې ته مونږ ته سالن اچي ځکه چې سونم پروګرامونه مونږ کړی دي په کالج کې یا چې تتلی یو یا دلته په کالج کې سو فنکشن منکشن وی نو د دې ترکاری مشر زو ما زما بوتا چولا ما به پخولم دی تو ما چولے دیوی چی تین ساب کے نو بعد بعد کس بہو جی تا ما تا شروطی چولی ناغی لہو بیا کو خوال کرا نو دیر پا مینہ منگ وقت تیر کر دی وسم دی وی نن پا دیر وز چی تا منگ تا ترکاری با تا پا خپلا چی نو ایزا زبر توا چم نو دی خوشحالی گی اللہ دی خوشحالی گی آمین